د خېټې اور لیکونکی دی شفیع الرحمن سهار او اواز دی د وحید یوسفزي. ما د خالی په ورځې د چکدرې میله کې داسې یو خور لیدلی، داسې یو مور لیدلی، وی په بورکه کې ناسته، زما په زړه کې ناسته، نه په ګرمۍ پوهېږي او نه په یخنۍ پوهېږي، په غریبۍ پوهېږي، په عاجزۍ پوهېږي، دا د حیا نه ډکه، د درد جړا نه ډکه ژوند یې کیسه ښکارېږي او یو معمه ښکارېږي. د خېټې اور دپاره د ژوند او کور دپاره په لاس ټوپۍ جوړوي، د لاس ټوپۍ جوړوي. ته چې دا خور وینمه، ته چې دا مور وینمه، زړه مې خوږېږي والله، په ژړا کېږي والله. ته په هر څه پوهېږې ربه، ته ښه پوهېږې ربه، ستا لوی جهان دی ربه، دا هم انسان دی، دی له هم ډېره ورکه، ښه ډېره تېره ورکه. که په هر څه پوهېږم ربه، زه نه پوهېږم. سراز او نیاز دی پکې ربه، ستا راز دی پکې، ته په هر څه پوهېږې، ته په هر زړه پوهېږې ربه، زما ربه، ای د هر چا ربه. د دې دنیا انسانان که دي مرغۍ او پریان، څه دی ادم پیدا کو، څه دی کنډم پیدا کو، څوک دی لغړ پیدا کو، څوک دی مړ پیدا کو. ستا د قدرت نه لوګې، ستا د طاقت نه لوګې. ده چې دا مور وینمه، زه چې دا خور وینمه، چې دا ټوپۍ خرڅوي، په څه خوارۍ خرڅوي. وی په ګرمۍ کې ناسته، که په یخنۍ کې ناسته، دا مزدوري چې کوي، دا غریبي چې کوي. ځان له روپۍ وګټي، چېرته ډوډۍ وګټي. ټولو ځوانانو واورئ، ای قدردانو واورئ، ټولو ځوانانو واورئ، ای قدردانو واورئ. د دې نه زده کړئ حیا، د دې نه واخلئ رڼا. دا یوه ښځه ذات دی، په دې کې څه صفات دی. د دې نه ژوند دې زده کړئ، د دې نه پند دې زده کړئ. زه ستا غربت ته ګورم، بیا وې عظمت ته ګورم. زه ستا عظمت ته ګورم، چې ستا عادت ته ګورم. زړه مې خفه غوندې شي، خو بیا ډاډه غوندې شي. په داسې کام کې خورې په داسې کام کې خورې، په داسې کام کې مورې، چې داسې خویندې شته دی، مړنی میندې شته دی. دا قوم څنګه خوار شي، دا قوم به څنګه نهار شي. خورې په تا فخر دی، مورې په تا فخر دی. زما د کام خورې، زما د کام مورې. ستا عاجزۍ ته سلام، ستا مزدورۍ ته سلام، ستا غریبۍ ته سلام، ستا زندګۍ ته سلام. وایي سهار یارانو، زما د قام ځوانانو، شلې ګیدړه نه شئ، پاسئ زمري شئ که نه. په خپله هم وخورئ او په نورو هم وخورئ، په نورو هم وخورئ. زما کور پتا جنت دے، ما د پاره فرښتې. زما کور پتا جنت دے، ما د پاره فرښتې.
ज्वलतान इबादत दे तद ज्वल नगरचिनय तद ज्वल नगरचिनय मोर फके मोर